دې آیت کې درې صفاتونه بیان شو. یو ایمان بالغیب دی، یو اقامت الصلات او یو انفاق فی سبیل الله. درې صفاتونه د متقینانو شو. یو مسله په دې مینس کې زکوما د منځ سره متعلق چې د منځونو خو مونږ ویل چې هغه منځ اقامت الصلات دی چې د سره شرایط دي، نو شرطونه دي چې ارکان به برابري، وخت به ته معلومي، نیت به دې کړی، جامع به دې صفای، دا چې کوم فرایض وایو. خو دې سره سره دا منځ یو مسله ده چې د دې مکان به معلومي، ځای به معلومي. دا مسله به یاد ساتي چې منځ په هغه ځای کې کیږي چې دا مکان به معلومي او به صفای. یعنی د سينو چې د ازمکه چیرته د غصب زمکه چیرته نه ده، د غصب زمکه نه ده. د جمعات چې په کوم ځای جوړ شوی دی نو دا جمعات ارزي مغصوبه نه ده، چانه په زور نه ده غسته شوی، یا د چا یتیم میراث دی او چاته په زور باندې نیولې دی، یا د خور لور میراث دی او چاته نیولې دی او پاغي باندې جمعات جوړ کو. د جمعات په سم ځای نه دی جوړ شوی، د غزه کې جمعات خو جوړول نه دی پکار. په دغه مغصوبه زمکه کې بیا منځ نه کیږي، کوم زمکه چې په زور د چا نیولې شوی ده. یو خبره. دویمه نمبر مسله ده چې د علاقو کې خډیر کم دي، خو بیا مشته ځای په تاسو بلیدلی او په دغه علاقو کې بری 400 او په دې علاقو کې اکثر داسې دي چې د جمعاتونه په ادیرو کې جوړلي، یا مړي خلک په جمعاتونو کې خخي، یا جمعات په ادیره کې جوړ دی او یا مړي په جمعات کې خخي. دا مسله واورا چې په کم جمعات کې قبر دی یا کم جمعات په ادیره کې جوړ شو، آیا په دې کې منځ کیږي او کنه کیږي؟ نو د دې په اړه کې حکم دا دی چې په دې جمعات کې منځ نه کیږي. په کم جمعات کې قبر دی یا جمعات په ادیره کې جوړ شوی دی، دغه جمعات کې منځونه مکوي، دا منځونه پکې نه کیږي. ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا. بخاری شریف باب مرض الموت، نبی علیہ السلام چې کوم مرګ بیماری کې وفات کېدو دغه باب کې امام بخاری حدیث راوړی دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ژوند په آخري ورځو کې دا مسله وکړه چې لعن الله اليهود والنصارى، الله تعالی دی په يهوديان، الله دی يهوديان او د عیسایان تبا کی چې اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، برانو د قبرونو نه جمعهونه جوړ کړی دي. جمعهونه او که تاسو څوک د پنجاب ته تللی یا کراچۍ ته، دلته باج دغونو کښتا چې ودی قبرونو خواته باقاعده خپل غونې گنبد جوړ کړی، مزیدار تکشین گنبد او ډیر زیات ته خوشاله د ملنګان پکې ناشتي او دا څوک پکې سوالونه کوي او جمعات هم پکې وي، په جمعات کې خلک تلاوتونه هم کوي، منځونه هم پکې کوي. نبی علیہ السلام ته خیره کړی وی لعن الله اليهود والنصارى، الله دې په دې لعنت وکړي، الله دې تباہ برباد کړي. د خپل پیغمبرانو د قبرونو جمعاتونه جوړ کړی دي، منځونه پکې کوي. چې پیغمبر علیہ السلام ته خیره کوي نو ولې ورته کوي چې دا موږ پکې کیږي څه نه کیږي پکې، ځکه نبی علیہ السلام خیره کوي. نو دی جمعاتونه لتا سو مزه لکه دې مرګر کې بعضی داسې جمعاتونه شته چې باقي قبرونه دی باباجي جمعات کې قبرونه باقاعده موجود دي. په خوا دا علم نو بس سابقان بو پلانې سابق سه بو پلانې قیس بو دا قاضیان او سابقان ډیر زیات خو علم سره نو دا خلاصه مونیا به سره ویلې و. نو هغه به چکل وفات بشو هغه په جمعات کې خخو، کزوی به مر شو هغه په جمعات کې خخو، سود خواره به رول په جمعات کې به خخول. بالله قاضي صاحب نوسی دی او دای خورین دی او دا ورونه دی او دا سابق صاحب دی پلانې صاحب دی، دا په جمعاتونو کې خخ کړی دی. دا مسليات ساته چې د نبی له سلام خیر یو تکړی دی. او نبی له سلام دعا کوله یا الله زما د قبر نه ګره بت جوړ نه کی چې دا غي عبادت چرته وشي، بت جوړ نه کی. لا تجعل قبري صنما يعبد، الله زما د قبر نه بت مجوړه چې خلک دا غي عبادت وکي. دغه شان یو حدیث بل موجود دی، نبی له سلام لعن الله زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج. دا د خزو بارکه دا حدیث هم شته. نبی له سلام لعن الله زائرات القبور، الله تعالی دې هغه خزم تباہ او بربادي کی چې هغه دیرو ته زی او هغه قبرونه لزی، خزي بادره ته نه زی. لعن الله زائرات القبور، الله تعالی دې هغه خزي تباہ کی او الله تعالی دې هغه خزي تباہ کی او پاغوی دې الله لعنت وی چې هغه ادیرو لزی او پادیرو کې ناشتي. زمون په دې علاقو کې هم دا رواجونه شته چې کله مړی وشي په سباله باندې په ټولې ښځې به ځي هلته به یو غوبل به جوړ کړی، څوک به ورته جاړي، څوک به ګپ شپ لګوي، څوک به هسې د چا خواله راغلي پکې د بل کور نه ول اکثر چیم راشي هلته ناست دي. دا طریقه ټیک نه ده. او ورسره په دې نیت باندې یو زنانه چېرته قبر لاړه شي په پرده کې چې ما ته آخرت رایاد شي، نبی علیہ السلام وی کنه كنت نهیتکم عن زیارة القبور الا فزوروها فانها تذکر الموت. مخکې مې د قبر د زیارت نه منع کولې، اوس ورلزی ځکه خلکو د مرګ ور یادوي، اسې د چکر دپاره یا به د دربارونو کې د جمعرات په ورځ باندې د جمعې په شپه د ښځې ټولې روانې دي دربارونو له چکر ولزي ورله. الله نبی علیہ السلام ته خیرې کړې دي. دویم والمتخذین علیها المساجد والسرج،
په هغه خلکو دې د الله لعنتي چې په قبرونو باندې جماعتونه جوړي، په قبرونو باندې د پاسه جماعت جوړي. و سورج ډیوی په بلای دا شمع نه دي، شمع تاسو بلیدلې په دې باباګانو کې د دې قبر د پاسه باقي د ډیوی بلی چراغان په جوړي. او نن سبا خو ناشنا لوب جمهوریت شهیدان خاص کر دا چې کله د جمهوریت څوک شهید شي، اسلام شهید نه، دې باندې خلک بیا د ډیوی به بدلې د پاسه په لګي دا شهید شوی دی. د هر چا خپل شهیدانی. نبی له صلوات والسلام ته چاته پوښتنه کړه الله نبی شهید به مونږ چاته وایو؟ رجل یقاتل شجاعتا، یو سړی د بهادری د لپاره جنگيږي، چې مرشي موږ ته شهید وایو کنه، بهادری د لپاره جنگيږي. دویم رجل یقاتل حمیه، د غیرت د لپاره جنگيږي. او رجل یقاتل فی سبیل الله، یو د الله په لار کې جنگيږي. فأي فی سبیل الله، کم د الله په لار کې دی؟ نبی رسول الله تخکارا کړل چې من قاتل لتكون كلمه الله هي العليا فهو في سبيل الله. اسانه خبره ده څوک د دې خبره د پاره جنگیدو چې د الله کلمه اوچته شي دغه ته شهید ویل کېږي. یو سړی د دین مقابله تر راوتلی دی چې مرشد ته شهید دی او د اسلام شهید بنی او د بل څه شهید بوي، ودغه شهیدانو باندې خلک دا دیوی په لګي او دا مومبتۍ پاغي باندې بلې چراغان پاغي باندې بلې، نو په دې کې باقي د ګناه ده. بلکې تاسو دا مسله اوریدلې وي د فقه حنفي، دا مسله ده چې کله قبر ته یو کنه قبر او په دې کې د دیوال کې یا خلک دیوال کوي یا بلاک لګي یا خخت لګي. او د خخت په باره کې مسله دا ده چې هغه خخت به لګي چې هغه په اور باندې پخښوي نه ګوري، کچا خخت یو پکې لګي، ځکه دا په اور باندې پخښوي. دومره دا مسله خطرناکه ده. او ته داغه د پاسه دا چراغان دی. نو دا دوه مسلې، دوه احادیثونه دا مسلې ثابت شولې چې په کم ځای کې قبر دی نو هغه ځای کې به جمعات نه، کم ځای کې جمعات دی هلته به قبر نه. دا عبارت درته وایم زاد المعاد کې علامه ابن قیم رحمه الله صفحه نمبر 21 جلد نمبر 2 کې یو عبارت ویلې دی، وی لا يجتمع مسجد وقبر في دين الاسلام. په اسلام کې قبر او جمعات باندې جمع کیږي. سړی ځان ته مسلمان وي قبر او جمعات باندې یو ځای کوي چې یو ځای د قبر هم دی یو ځای کې د جمعات هم دی. او بیا وی بل ايهما طرأ على الاخر منع عنه، چې کوم یو د بل د پاسه راغی نو هغه به منکو. یعنی مخکې جمعات دی او چا ول مړی راو لاش ول راو دا مړی به تلری کې وینا په جمعات کې وینا خخه، یا مخکې ادیره ده او ته په جمعات د پاسه جوړه د جمعات تلری کوي دلته په جمعات نه جوړه. نو بیا ابن قیم وی فیهدم المسجد اذا بنیا علی القبر، نو جمعات په قبر د پاسه بل فرض جوړ شو یهدم المسجد، جمعات برغړې یهدم المسجد، جمعات د قبر د پاسه جوړ شو جدا جمعات لري کا. او بیا وی کما ينبش المیت اذا دفن في المسجد، لکه څنګه چې یو مړی په جمعات کې خښ شوی دی نو دا مړی برا او باسي د جمعات نه، ځکه دا په جمعات کې خښ کړل شوی دی. او بیا وی نص علی ذلك احمد، دا مسله امام احمد کړی دا مسلک د احناف هم دی، دا مسلک د حنابلو هم دی، دا مسلک د شوافع هم دی، او دا مسلک د امام مالک هم دی. یعنی دا د ائمه اربعه اتفاقی مسله ده چې په جمعات کې چې کله مړی وي دا مړی به تلری کې، او که مړی جمعات په ادیره کې جوړ شو جمعات به تلری کې. بهر تقدیر دا یو مسله واهمه اسنه چې موږ منځونه کوو او په داسې مقاماتو کې وکړو چې موږ خپل منځونه برباد چیرته نه کوو.